أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإن إنك لعلى خلق عظيم. دا نننی درس موضوع دا سیرة النبي صلى الله عليه وسلم. دا سیرة النبي صلى الله عليه وسلم په حواله باندې ډېرې خبرې کېدای شي اور ډیر پہلوگان دی چاغا زیر بحث راوڑے کی دیش دا موضوع دومره لویه موضوع دا چې دا کتابونو په لیکلو باندې هم سرته ونرسېده په تقریرونو هم سرته ونرسېده او د نکاتو پرا پیدا کولو باندې هم سرته ونه رسېده نوي نوي نقطې د سیرت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندګۍ او د نبی علیه الصلاة والسلام د ژوند نوي نوي نقطې ذهن ته راځي د خلکو او نوي نوي دلایل د دې خبرې را پیدا کیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله تعالی رسول دی ورنہ یو عام انسان سوال نہ پیدا کیږي چې هغه به داسې خبرې وکړي چې کومې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي خو نن زموږ د درس محور دا آیاتونه دي چې د سورې القلم ابتدایي څلور آیاتونه کوم تلاوت شو نو د دې د آیاتونو سرا متعلق چکم خبر د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سیرت په حوالہ مخ ته راغلی دي نو هغه به ستاسو مخې ته دي اول د دې آیاتونو ترجمه نون د دې په معنا یو الله پوهیږي والقلم قسم دې په قلم وما يسترون او په هغه څه چې دا خلک لیکي یا به لیکي ما انت بنعمت ربک بمجنون اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ته سره د نعمت د رب ستانه چې دا قران دی لیونه د دې قران د نعمت په وجه او د دې باوجود سره د دینا ته لیونه نه و ان لک لاجرا غیر ممنون او بشک تا د مزدوری ملاویږي چې هغه با کټکی غینا او هغه مزدوری به ختمی غینا دا هغه بس انتها او آخر نه و انک لعلا خلق عظیم او بشکته اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اخلاق په ډیر لوی مرتبه دی آیاتونو باندې د پویدو د پاره هغه منظر مخې ته راوړل غواړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې د خلکو په ذهن کې دا څومره لوی مقام دومره لوی مقام او دومره لوی مقام په دغه مقام او زمه کې د هیچا نه و او هغه مقام د کردار په وجه د خپل سیرت په وجه د عمل په وجه صادق او امین دا ورته خپل هم وي او پردو ورته هم وي صادق او امین دا گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقب گرزے دلے امین دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام لقب گرزے دلے
Abu Talib to the Nabi alayhi salatu wasalam tro de iman pe na de raure agata Rasulullah sallallahu alaihi wasalam daawat warko no agam da Nabi alayhi salatu wasalam da daawat jawab pa shirun ki war wa da'awtani wa 'alimtu annaka sadiqun wa laqad sadaqta wa kunta qablu amina wa da'awtani tamal daawat ra وعلمت انك صادق نوزه پدی پویګم چې تخوا صادق ته خو رښتینه ولقد صدقت او پدی خبره کې دې رښتیا ویلې دي مخکې نم صادق وې او دا چې دا اوس ما ته دعوت راکې نام رښتینه دعوت راکې وکنت قبل امینا او دې نه مخکې خو ته امین مشهور یې تا خو نوم امین دې ته امانتدار یې پتا خو خلک اعتماد کوي ولقد علمت بان دين محمد من خير اديان البريه دينا وزمالي الله قسم اذا بده خبو يغم چ محمد صلى الله عليه وسلم چ كم دين پیش کيد زما کي طول دينو نو دا نظامونو نه بهتر نظام دا سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم تبارك ابو سفيان نه چكلا هرقل تپوس کو ابو سفيان په وخت مسلمان شو نو نو هغه دې تپوس نه وکړو دا تاسو چې کوم سړی پیدا شوی دی نو دا په کوم خاندان کې پیدا شوی دی؟ جدي په اوچت خاندان کې پیدا شوی د ده په پلارانو کې چېرته څوک بادشاه تیر شوی او نجی بادشاه خو نه و ما ویي چې دا بادشاه که تیر شوی نو بیا به د پلار بادشاهي د نیکه بادشاهي به دوباره غواړي نو ځکه به دا کیسې کوي داسې خبره مخکې بل چا کړې وه وایي نه داسې خو چا نه وه کړې وایي ما ویي چې ښه دا د نورو نه به چل زده کوي نو بل چا نه ده کړی خو د دې معنا دا ده چې بل چا نه چل نه زده کوي نورو ته چل ښیي بیا دا خبره چې ملګري کمیږي که زیاتیږي یاره جي ملګري زیاتیږي وایي او که نه د ایمان رڼا چې یو ځل زړه ته دن نه شي نو بس دا خو بیا خو زیاتیږي غریبانې ملګري دي که مالدار خلک یاره جي غریبانانې ملګري کېږي او د پیغمبرانو ملګري په ابتدا کې غریبانانې څوک واپس کیږي خو نه چې خبره یو ځل واوري نجی واپس کیږي خو نه دا تجربه خو ابو سفیان ته ډېره تللې شوې وه چې مکه معظمه کې د بلال او د صهیب او د عمار سره څه شوي وایي نه واپس کیږي وایي او کړه د ایمان رڼا چې یو ځل زړه ته دن نه شي او د هغې هغه تازګي چې یو ځل زړه ته دن نه شي هغه بیا نه وځي ستاسو د هغې په منځ کې جګړې شوې دي وایي او جګړې خو شوې ولې جګړه وشي بیا څنګه چلی تاسو یې ګټه کې اړی ګټي وای کله مونږ ګټو کله دی ګټي بیا وای چې درو خو نه وای چرته یاره جی درو خو بالکل نه وای درو خو چرته نه دی یو وعده خلافی خو نه کوي موحدی خلاف ورزی خو نه کوي وای اوسه پورې فای چرته نه کړی اوسه زمونږ او دایي په منځ کې موحده ده نو هغه بیا د دروغ په باره کې ورته وایي چې دروغ نه وایي بیا پیغمبر چې په خدای دروغ نه وایي که نه په انسانانو دروغ نه وایي په خدای دروغ نه شي ویلی چې څوک له انسانانو سره دروغ نه وایي دا به د الله تعالی سره څنګه دروغ او په دې ماحول کې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کوي یو طرف ته هغې په دې ګواه دي چې نبی علیه الصلاة والسلام صادق دی او امین دی او بل طرف ته ورته وایي دا لیونی دی چې کله قرآن پیش کړي نو الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تسلی ورکړي چې دا تعالی دروغجن نه وایي انهم لا یکذبونک فی تا ته دروغجن نه وایي ولکن الظالمین بآیات الله یجحدون دا الله تعالی د آیاتونو نه انکار کوي دا تکذیب چې ستا کوي نو دا د آیاتونو تکذیب په حقیقت کې دا دروغجن ماته وایي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت دی پهلو ته چې وګورئ چ خلق او ته وای چې دا قران چې ته پیش کړ دا تخپل جوړ کړی دی او د دې خلکو سره د دې خبره هیڅ ثبوت نه و چې دا نبی له صلوات السلام د بل چا نه کړی او که رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ویلی وی چې ما جوړ کړی دی نو خلکو په ټوله ویلې چې واوا او چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وای چې نه ما نه دی جوړ کړی او د الله تعالی د طرف نه دی نو خلک په دې باندې دروغجن جوړي یعنی کومه خبره چې د هغې هغه خلک په اسانه مني
واغا دروغ دا اما خبر رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نکی او دا کمی خبری دا منلو پا وجہ یا کولو پا وجہ جی پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانی وریگی الزامات پی رازی لیونے وطوے لیکی گی اغا خبر اکی او تر آخر پوری کئی او پری دینا وی ارس پری خودو تا تیاریم خود دی پری خودو تا نیم پیار ادا کتاب دا اللہ تعالی دا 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 ما کمال نرے دا اللہ تعالی پا ما بانگالی دا دلتا چی اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا تسلی ورکی نوری تسلی کی دا خبر چی وطا کی چی ما انتا بی نعمت ربکا بی مجنون تلی ونینی نو دے مانا دانا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل زان سا شک راغلے اور اللہ تعالیٰ والا تسلی ورکی جنانا نستا پا دان با شک راغلے خدا ستا سندہ خبر دا سندہ خبر دا رج دا سر دل برادر حدیث دیگران یو خبر اکی دے اورون کو تے دے اوریدون کو نور خلق کو توی چی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا سو پی جنے تاسو وته صادق او امین ویلو دغه مخکې سو وه نه راغلی چې دا محمد صلی الله علیه وسلم صادق او امین دا صادق او امین لږ خو دته تاسو تجویز کړو او تاسو له دې کردار په وجه دته دا لږ تجویز کړو نو دا هم هغه صادق او امین محمد دی صلی الله علیه وسلم خو چې الله تعالی نعمت پر راغی او قران په نازل شنو تاسو ته لیونه وای دا دی مانا دالا چی اصل غلطی و اصل فطور ستاسو پر ذہن کے دے دا عدم توازن دا توازن دا بگاڑ دا ستاسو پر دماغو کے دے دیکھو انتہائی درجہ حد درجہ متوازن ذہن والا دے دا لفظ چی خلق وی کرنا دا چی پر انگریزی جب رکی چی دا وی اب نارمل لے تاسو پر گورے نو بعد خلق کلا بیا دا زان دخلاص اول پر بنیاد بانی دا وی چی نا ام نار بل مونگا گئی تم وایو چی حد درجہ ڈیرز جات جینی اسی چی دا عام ذہینانو نا ڈیرز جات بالا ذہین نا غتم وی مونگا ام نار بل وایو زمان دا خیال لے چی دا دے خلق کو خپلا ام نار بل اٹی دا چی دا دی دا ذہنی توازن دم را وران دے چی دی پا دی نپوئی گی چی وصلے دا توازن پا آلا مراتبو کی دے یعنی کہ دے لفظ بانی زدہ پجاولو کوششو کما نو اغب دائی چی دا انسان دا طولو نا لوی مقام و لوی کر لوی چی دا اغا میار دے اچتوالے دے اغب دی معلومی گی چی دا پا دے جون کی توازن سمر دے تا سب گوری پا دی مسلحینو کی دا چکم دا انسانیت اصلاح کی پا دی کنو تا سدا سا دیر خلق ملاوشی چی دا آغی جون غیر متوازنی آغیر متوازن پا دی مانا مانی چی دا یو سیز دمر اہمیت نی چی سمر اہمیت والا دے ورگی یو خبر دون دیر زیادہ اہم نی دا طول دنیا انسانان صرف پا دی یو نکتبانی دا طول دنیا انسانی تاریخ گوری کہ رازی صرف دا یوا نکتہ معیار گرزو چھ دا چا جون دا ٹورن آلا متوازن جون دا چا دے متوازن جون دا چا دے نو دا انبیاء و نزیاد متوازن جون دا اچھا مشت او دا غین بعد متوازن جون دا آگا چا دے چھ دا انبیاء و سر قریب دی پا دے امت مسلمہ کی دا ریڈر روی علیلم ترشی ویدی خدا پا دے امت مسلمہ کی چھو تا مجددین وی مجددین چھا غی کار تجدید کرے دے دا دے دن نے دا دوڑی موڑی سندلی دی او دا صفا کرے دے او پا خپل اثر شکل کی دنیا تا پیش کرے دے نو پا غی کی نطور انا لوی صفت چھ دا مجددین ہو چھ دا بلکل انبیاء تا نزدی خلق دی دا دا نبوت تا نزدی خلق دی بلکل او زمان پا نزبانی دا آئے حدیث دا علم پا بنیاد خبرکوم چی دا غی حدیث ترجمہ دا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی پا حدیث کی فرمائی یو حدیث دا سے دے چی من احیا سنتی عند فساد امتی فلہو اجر مئت شہید چاچی زما دا امت دا فساد پا وقت کی زما طریقہ و زما سنت را جو اندکلو ناغت با دا سن شہیدان و ثواب ملاوی گی دا سن شہیدان و ثواب پا یو عمل نمیلاوی گی
دا پا احیاء سنت رسول ملاویگی چی دا کار تجدید دے دا ثواب دا مجدد دا پار دے چی اگر دا دی طول دین دا دے کارو تجدید کی دا دین اثر نو بیا خلقو ترا تازہ کی و پخپل اثر شکل کی و دوران دی نو دا دا اگر دا پار دا اجر دے نو بلچہ دا پار دا ممکن نو دا چی اگر احیاء دا تمام سنت رسول احیا سنتی دا شیخ نے ویلی چې زما سنت من سنتی زما پر سنتونه کې یو سنت راځوندې بلکې وی احیا سنتی دا اضافه د دې مطلب دا استغراق دی دا ټول عرش پکې را شامل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څومره سنن دی څومره طریقې د نبی صلی الله علیه وسلم دی انفرادی اجتماعي دا عقیدې دا عمل دا اخلاق دا کردار د کور د سارا د بهر د دن جوان د دوسته چې دا څه طریقې دي دا دره ژوند کې ولې یو عام سړي د ماستا کار نه دی دا دا چې کار دی چې کار تجدید وکړي چې خلک په دین باندې خاورې ورړولي او دا غ شکل رواني او دی لګیاره دا غنه خاورې ډېرې کوي او اصل شکل کې دین خلکو ته پیش کوي نو دا مجدد چې د دورو نه لوی کمال دی چې د په ژوند کې توازن دی لکه څنګه د پیغمبر په ژوند کې توازن دی د نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند کې یو غیر مسلم سره د دې خبرې اعتراض نشي کولای چې د نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند کې د عدم توازن و دا ژوند داسې نارمل نه و خبرې نارمل نه وې ترجیحات داسې نه و یو شیز له دا هغه اهمیت دومره نه و د ولا دومره ډېر راته اهمیت ورکو د بل شیز اهمیت و او هغه بالکل نظر انداز کړو دا خبره د پیغمبر په جوان باندې دا اعتراض څوک نشي کولی نو د پیغمبر ته د لیونی ویلو معنا دا ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا جوان حد درجه متوازن و چې هغه توازن د هغې توازن هغه قدر او هغه مقدار د خلکو په ذهن کې د راتلو په دې وجه نه چې د هغې خپل توازن روان و دا نه چې هغه څه مجبور و د هغې خلکو خپل توازن روان و دا غی دا فکر توازن غلطو دا غی دا عمل توازن غلطو دا غی دا ترجیحات توازن غلطو نو دا غی خپل غیر متوازن او بگڑاو توازن دا وجنا او غی دا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا اغا حد درجا میاری توازن تا اون رسیده نو بعد دا غی دا پارا دا اعتراض آسانو بیا چی دا لیوانیل دا خبر ہے جدا دے خلق و ذہن ولی غیر متوازنو سړی ولې غیر متوازن کیږي تاسو په دې عامه معاشره کې تجربه وکړئ یو سړی ولې غیر متوازن شي سم دم سړی یو اچانک یو خبره سړی داسې وکړي چې بس ته پوهېږي دا اوس غیر متوازن شو د توازن او د دغه وزن وران شو تله کږه شوه تولې ورانه شوه تولې ورانه پښتو کې مو وایي تولې ورانه شوه دا تولې ولې ورانېږي تولې د دې وجې نه ورانېږي چې سړی ډېر زیات په غصه کې راشي څوک په غوسه کې راولي او قارب د هغه توازن راشي ټولې ورانشي یا یو داسې څوک ویلي چې د هغه لیدل نه غواړي هغه سره د حسدي هغه سره بغزي یو سړی سم دم سړی دی خو چې کوم سړي سره ورانه ده ته د هغه په مخکې د هغه نوم اچانک واله سړي باندې بسي چلو شي یو سړی یو نظریه یو فکر یو دعوت یو کار سره جوړه نه لري او اچانک د هغه په مخکې هغه خبره تذکره هغه بحث چیرې نو هغه غیر متوازن شي دا د مکې معظمې خلک چې وو د دې په خپله ځان ولې غیر متوازن کړ دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره حسد کړ دې د توحید سره دښمنی کړ دې په شرک او په دې بت پرسته او په دې معاملاتو کې دې سره دې ځان عادت کړو او دا دې ګڼل چې دا نه نه مونږ ژوندۍ پاتې نشو د دې وجه نه چې د دې په مخ کې د توحید ذکر کېده د دې په مخ کې د ادای حقوق ذکر کېده د مکې د سردارانو په مخ کې د غریب خلکو د حقوق ذکر کېده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې سره په ځمکه کینی د دې توازن په بګړاو ابو لهب ولې ابو جهل ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلو چې نبی صلی الله علیه وسلم ویلو چې په دې بیت الله کې سجده کوي هغه چې د لری نه قتل دا عبد المطلب زوی دی نو سهل دا عبد الله زوی دی
د قریش د ډیر سردار مسیری او لګیا دی لکه د غلامانو په شانتې سر په ځمکه ایښودې دی. دې خبرې د په دماغو کې دوه خبرې راوستې. یو خبره یې په دماغو کې دا راوسته چې دا سړی دا رب ته چې سجده کړې دی معنا دا رهدا ما ته دا وایي چې ګوره زه چا نه منم. دا سر یو صرف رب ته په ځمکه ټیټېږي دا بل چاته دا خو دی په دې زبانې حال موږ له یو چیلنج راغی. دا موږ ته یو چیلنج راغی چې دا سر ته صرف د یو رب ته په ځمکه ږدم او دا بل چاته نه ټیټېږي. او دویم دا چې دا خو زموږ د قریشو د غرور په خاورو کې میلاو کړو. د قریشو د سردار بچی ته وګوره او لکه د غلامانو غوندې سر په ځمکه ږدي. نبی علیه الصلاة والسلام له چیلنج ورکړ وایي که دا سر دې بیا په ځمکه کېښو په دې حالت کې مې بیا ولیدې نو زه په دې سر خفه کېدم. د قرآن کې آیت راغی ارأیت الذی ینهی عبدا اذا صلى. ته د هغه سړي نه خبرې چې زما بنده کله لمونځ کوي نو دې منع کوي. ورا په لمونځ کې یو پیغام دی. دا لمونځ ډېر اهم دی. په لمونځ کې ډېر لوی پیغام دی. او زما ستا په لمونځ کې پته نشته چې دا پیغام شته که نشته. خو په لمونځ کې پیغام شته. که مونږ شعوري لمونځ یو نو په دې کې پیغام دی. ډېر غټ پیغام دی. نو دا سړی چې ما راته وایي غیر متوازن کېږي نو د حسد د وجې نه غیر متوازن شي. د یو داسې خبرې د اورېدو په وجه دی غیر متوازن شي چې هغه دی اورېدل نه غواړي. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم اگر توازن ته جدی رسیدې نشي نو دا په دې وجه نشي رسیدې چې دی په خپل د خپلو بدعملو بد کردارو په وجه د خپل ذهني بګړاو په وجه د دې توازن او د دې توله ورانه شوې ده. نو په دې حالاتو کې دا آیاتونه نازل دي. په دې حالاتو کې دا آیاتونه نازل دي او په دې کې ډېر لوی عجیب سبق دی. اولنی سبق پکې ګورئ نون. د دې نون په معنا باندې کله وایو موږ نه پوهیږو. دا حروف مقطعات دي. دا داسې حروف دي چې د دې په معنا یو الله پوهیږي. خو تفاسیرو کې د دې نون یو ترجمه دوات شوې ده. دوات د سیا دوات مه نو تاسو بیا دې ترتیب ته ګورئ. نون یعنی دوات والقلم او قلم وما يسترون او اغه کرخه چې داخله کی وای کرخه وای سړی چې لیکل کین او کرخه ولدا شرع کاږي مخته واړی چې په یو متوازن نو مناسب او په یو بالکل سیدا لیکل مې وکړه نو مخکې هغه د پاره کرخه راغی په خو مو سره چمټا وا پټه بہت چاوي چا بہت چمټا وی په معنا به متوي پای به مخکې کرخه راخلې پرې تخته به مونږ کرخه راخلې پرې کاپې کې به مونږ کرخه راخلې بیا هم پای له پاسه لیکل کول. نو درې واړو خبرو ته غوږ کې دی اوس نون دوات قلم او په دې دوات او قلم په ذریعه چې څه لیکلی کېږي دا خلک چې څه لیکي څه چې لیکي دا ټول هر څه د دې خبرې ګواه دي چې ما انت بنعمت ربک بمجنون. د دې باوجود چې الله تعالی تا باندې یو نعمت کړی دی او کتاب را لېږلی دی نو ته لیونی نه یې. دا خلق کمقل دي. دا نه پوهېږي چې تا ته لیونی وایي. دوه مطلبونو ته په ذهن کې وږ. یو دا چې دا یشترون تاسو ته پته ده د عربۍ په دې ژبه کې دا فعل مضارع چې ده که نه دا د حال او د مستقبل د دواړو لپاره راځي. نو د یشترون معنا دا ده چې دا اوسې لیکي او دا معنا یې هم ده چې بیا به یې لیکي. نو موږ دا دواړه ترجمې کوو. دا اوس چې خلق څه کوي نو په دې کې پوهه خلق یعنی لیکه پړه خلق پوهېدونکي خلق لیکونکي او لوستونکي خلق هغه په دې باندې ګواه دي چې دا قرآن د الله تعالی کتاب دی او دا محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبر دی. د پوه خلکو لکه نن سبا عام طور باندې چې خلک پوهه کوي پوهه څوک دی ویلې کا پړه دی یا تعلیم یافته دی لکه پړه پنجاب خلک خپل ځان ته لکه پړه باندې ډېر خوشحالي موږ لیکل لیکونکو لستونکي یو. پیغمبر په امیینو کې راغلی دی او پیغمبر په خپله هغه څوک دی چې هغه لیکل لوستل نه کوي. خو د دې نه لیکونکي او نه لوستونکي پیغمبر په صداقت او په رښتینولۍ باندې لیکونکي او لوستونکي ګواه دي. لیکونکي او لوستونکي پرې ګواه دي.
او چې دغه خبره او کې دا اوسه پورې چې کوم لیکون کې لستون کې دی اهل کتاب دی د اهل کتاب مبارک قران ویل دی دی پویږي یعرفونه کما یعرفون ابنا لا شدا اخر کو نه تاسو کې چې اثر کتاب دی لیکل لستل کوي ناغیدا چې پیجن لکه څنګه خپل بچی پیجن او تیر کتابونه د محمد صلی الله علیه وسلم په صداقت او په نبوت باندې داسې گواهی ده چې نن هم پایې کې دا گواهی موجوده ده په تیر کتابونو کې نن هم دا گواهی موجوده ده تاسو په خوانی انجیل را پیدا کړئ څو ځله دا وشو په دې موجوده زمانه کې یو کال مخکې د لسو کالو یو ماشوم دی په امریکا کې مور طرف نه افریقانی دی پلار طرف نه غالباً بل ځای دی خو به امریکا کې شک شوي هغه د خپل نیکه په مکتبه کې ناست دی او انجیل برنباس هلته پروت دی نو ماشوم دی د لسو کالو نو تللی دی انجیل برنباس اغوستی دی چې ګوري پای کې خو د محمد صلی الله علیه وسلم لس راغلی دی زما نه پس به محمد صلی الله علیه وسلم راځي هغه راغی خپل نیکه ته وایي چې بابا دا دا محمد څوک دی ما ته دا وښایه هغه ورته وایي تا ته چا ویلی دا کتاب راغله وایي ستا په لایبرري کې پروت دی نو ما د بل ځای نه خو نه دی راغلی وی ګوره خبر دا کتاب له ګوته ورنه وړي هغه زه خو به دا وې ما خو دا وې د دې خو ما ما زه خو پوښ چې محمد نو بیا خو وړکې دی پوهېږي نه نو بارې منډې کړې دي بار ته منډې کړې یو نه تپوس کې محمد به کم ځای محمد کم ځای دی نو خلک به موږ څه پېژنو اخر چا پرې پوه کړی چې هغه هوټل والا مسلمان دی ته خو دا نوم چې یاد ده او هوټل والا ته ما ته محمد وښایه محمد کم ځای دی دا محمد پسې دی هغه وته جومات ته راځه چې جومات ته دی پوه نو هلته بیا جومات امام لزي او هغه بیا پوهېږي چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی رسول چودہ سو سالې شوي دي چې وفات شوی دی قرآن یې رالېږه بس وایي ما پرې پوه کړه ما په دې خبره پوه کړه بیا هغه پلار یې لېږلی دی افریقې ته او هلته یې د ده نیکه دی هغه ته یې ویلي دي چې بس دا سم که یا پوه کړه یا چې ته اوته رب ته که هغه وله زهر ورکړي دي بیا چا هسپتال ته وړلی دی هغې نه ښه شوی دی هغې نه پس هغه بیا وایي چې ما زه به دغه یو خبره کوم بس ما محمد صلی الله علیه وسلم بیا نوم ته چې څوک څه کوي یا نه کوي نو دا کوم ځای نه دا خبره وشوه دا په دې ترکیې کې چېرته سمګلران روان وو څه به ورسره وو سمګلنګ به یې کوو پولیسو نیولي دي دوه درې کاله مخکې نه یې خبره پولیسو نیولي دي نو هغې سره چې څه برآمد شوي دي یو پکې نسخه ده 50 نه زیات 52 صفحې دي غالباً د بیزې په چمړه باندې لیکلې شوې ده سونې په تارونو انجیل په هغې کې د محمد صلی الله علیه وسلم نوم ځلېږي بالکل کلاو دی وړی دی هغه فارنسک ټسټ لی وړی چې دا معلوماتو کې چې دا څونه مودې دی وایي چې دا 1500 سال نه زیات دی 1500 سال نه قدیم دی په دې باندې غیر مسلمو خلکو رپورټ ورکړی غیر مسلمو خلکو رپورټ ورکړی دی چې دا د 1500 کالو نه مخکې لیکلی شوی دی په هغې کې د محمد صلی الله علیه وسلم نوم دی بیا د هغې نه بعد په هغه زمانه کې پوپ بینډکت د عیسائیت د کیتولیک چرچ پوپ دا نه چا تاسو کوم ما په خپل وکړه هغه ته ویژه به دا ګورم نه نه پس به خبره کوم او دا نه شته کې میاشتې بعد پوپ نه استعفا واغسته شو سره د سلویخت کارډینیل چې دا وی د پوپ ته نږدې چې کوم خلک یې اعلی خلک هغه 40 کسان او یو پوپ بینډکت تر اوسه پورې غیب دي غلط ده چې وایي چې خلکو نه ما واره نه ما یو دوست یو ډاکټر ډیر زیات راځي ما ته وی چې ما په خپل کتل لري دا یو تصویر چې په بینډکت مونږ کو باقاعده جمعه کې مونږ کوي که زه د عیسائی دنیا نه دومره ته پوښتنه کوم چې کله څنګه ما ته د په بینډکت یو انټرویو چې تراشه کې چې تراته و خای وجل نه کې ژوند دې کمړ دې کمړ دې نو قبر راته و خای او که ژوند دې نو کوم څنګه دا راته وایي چې سره سره چې موږ ته ته پوښتنه کوي تا چې کتاب وکړه دا یې نه پس ستارای شه دا او هغه سلویخ کارډینل چې په دنیا کې څه شو نو په خواني کتابونه د دې خبرې گواه دي په خواني کتابونه او دغه زمانی دور کتابونه د دې خبرې گواه دي چې ما انت بنعمت ربک بمجنون دا د الله تعالی نعمت ده او دا چې ته ملاو شي نو اخو څنګه مجنون کې دی شي او ما یسترون معنا دا ده چې پر روانه زمانه کې بلی کې کیږي نو دا خو بس چې سړی دی وګوري او پر دنیا کې دا معلوماتو کې چې هغه شخصیت په دنیا کې څوک دی چې د هغه په سیرت تر ټولو نه زیات لیدل شوی وما یسترون تا
تاسو ته وښه اله لیونه ده او خبره ته وګ نګدی خدا را روان دور د دې خبره گواده چې په روان دور کې بردی محمد صلی الله علیه وسلم په سیرت دغه په سنت دغه په دعوت دغه په فکر به دومره څه لیکل کیږي چې هغه لیکل را جمع کول چې دی هم د چا د وښ خبره نه چې صرف دومره وایي چې آیا سړی دا وایي چې آو واقعي زه دا دعوه کوم چې په سیرت رسول صلی الله علیه وسلم باندې په دنیا کې څه لیکل شوي ټول ماته پته ده څومره لیکل شوي شته دا څوک چې دا دعوه وکړي ځکه چې سیرت رسول قرآن د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سیرت ده او اخلاق د قرآن په تفسیر چې څه لیکل شوي دي د قرآن د معنا په فهم چې څه لیکل شوي دي د قرآن په احکامو چې څه لیکل شوي دي په حرامو حلالو چې څه لیکل شوي دي په حدیثو چې څه لیکل شوي دي د حدیثو په علومو چې څه لیکل شوي دي د حدیثو په شروحو چې څه لیکل شوي دي په سیرت او په سنت رسول چې څه لیکل شوي دي دا د انسان د وس خبره ده چې دا به راجمع کړي دا ټول څه دي والقلم وما يسترون قسم مې دي په قلم او په هغه څه چې آینده به خلک لیکي د قیامته پورې به دا لیکلی کېږي تاسو اوس وایئ دا یو خبره ده صرف یو سړی دی او موږ لګیا یو چې زه څه ورته وایو نه دا داسې شخصیت دی چې دا په ټوله دنیا لپاره د لیکلو محور دی د ټوله دنیا د علومو لپاره دا قرآن محور دی د ټوله دنیا علوم به د قرآن نه را پیدا کیږي او شخصیات چې جوړیږي آینده د معنی کې سیرتونه چې جوړیږي کردارونه چې جوړیږي نه هغه به د یو کردار راتاویږي راتاویږي بس دې نه بعد چې څومره شخصیات جوړیږي او کردارونه جوړیږي به د یو کردار راتاویږي راتاویږي دا د دې خبرې ثبوت دی چې ما انت بنعمت ربک بمجنون بیا د دې دلایل په دې قرآن کې ګورئ قرآن دې لیکلو ته تعلیم ته تصنیف و تعلیف ته قلم اهمیت ته چې قرآن څومره توجه ورکړې ده دا معلومه خبره نه ده خبره علم طرف ته توجه ورکړه او بیا د هغې نه بعد ما انت بنعمت ربک بمجنون دا قرآن نعمت دی قرآن نعمت رحمت هم دی نعمت هم دی او د دې نه لوی نعمت به بل کمی چې په هغې کې انسان ته د انسانیت غوندې د ژوند تېرولو د انسانانو غوندې د ژوند د تېرولو تعلیم دی انسان به د انسانانو غوندې ژوند څنګه تېروي عقیده فکر عمل اخلاق نو دا د ټول نه لوی نعمت نعمت چې سړی پرې ښایسته ښکاري چې سړی پرې آسوده ښکاري نعمت څه ته وایي وایي فلانکی منعم دی منعم ورته په پښتو کې منعم وایي سړی پرې ښایسته سړی پرې آسوده ښکاري سړی پرې دمخ ښکاري صاحب نعمت په آرام صاحب نعمت په سکون صاحب نعمت هغه ته تسلی هغه ته خلق کړی دي دا قرآن داسې کتاب دی چې دا تا ته میلاو شو نو دې معنی ده تا ته سکون میلاو شو کوم سکون میلاو شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سکون میلاو شو خو ټول عمر به آرام شو تاسو به څنګه وایئ دا سکون دی پته ولګېدی چې سکون دغه ته نه ولیکل سکون دغه ته نه وایي راته چې څه ته وایي سکون دې ته نه وایي رخ پی وغځي او خبرې بیره مو شپه ورځ خوبونه کوي دا سکون نه دی سکون دا دی نعمت دا دی چې سړی د انسانیت لپاره څه وکړي د انسانیت انسان د انسانیت معراج ته ورسوي انسان ته اعلی اقدار میلاو شي اعلی نصب العین ورته میلاو شي اعلی مقاصد ورته میلاو شي لوی نصب العین لوی منزل لوی مقصد ورته میلاو شي دا سکون دی دا اطمینان دی په حقیقت دا نعمت دی او د دنیا نعمت نعمت آخرت نعمت نعمت دی اصل نعمت هغه نعمت دی خو پرې دنیا کې مثلا دنیا کې هم نعمت دنیا کې هم د ټول نه لوی کار دا دی لوی آسودګي دا ده دې ته کړېدل په کار دي دا غټ سوری دی سړي ته عقیده درسته میلاو شي سړي ته کردار درست میلاو شي سړي ته نصب العین اوچت میلاو شي سړي ته اعلی اقدار میلاو شي چې او د انسانیت اعلی اقدار شي دې وجه نه قرآن ته نعمت ویلې شوی او دا قرآن چې ورته وایي ته لیونی نه یې په دې وجه
نو ورپسې بیا دا هم وایي چې وان لک لاجرا غیر ممنون او تا ته به داسې مزدوري ملاویږي چې هغه به ختمیږي نه هغه به کټ کیږي نه ای کې به انقطاع نه وي نو د دې دوه معنا ده یو معنا دا ده چې آینده لپاره چې څوک څه نیکي کوي په هغې کې به ستا حصه وي قیامت پورې چې څوک څه نیکي کوي نو ستا د عملنامه دا به بندیږي نه دا قرآن ورته یو خبره کړې ستا عملنامه به نه بندیږي د چا عملنامې به بندیږي بندیږي به خو د محمد صلی الله علیه وسلم عملنامه به نه بندیږي نو دا چې څه کیږي اوس هم ګوره دا اوس هم چې څه کیږي که مونږ کې اخلاص وي او دې کې څه اجر وي نو یقینا په دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حصه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم عملنامه د نیکۍ عملنامه ده به د قیامت پورې نه بند دا اعلان په هغه وخت کې دا نبی صلی الله علیه وسلم ته وویلی شو چې دا الزامات او دا خبرې برداشت کوه خو تا ته دومره د نیکو یو دروازه کولاو شوې ده چې دا به د قیامت پورې په تا پسې نیکۍ روان وي دا به بندیږي نه او که د اجر نه مراد هغه مزدوري والی چې سړی مزدوري وکړي او هغه څه ورته ملاویږي هغه څه شی دی د دې عملو په نتیجه کې نو خو بیا د قیامت نه بعد په جنت کې دا خو واقعي غیر ممنوع خو بیا قطع کېدو والی نه ده خو هسې دې آیت ته یو سوچ وکړئ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې دا کوم نعمت میلاو شو نو په ظاهر د خلکو په ذهن کې به دا سوال راځي د یو عام سړي په ذهن کې چې خره نو زما لپاره به څه دي دا یو صحابي عبدالله بن رواحه دی غالبا مدینه منوره کې بیعت عقبه کې غالبا راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شاعر دی نبی علیه الصلاه والسلام نه دا زوی موته کې شهید شوی نو هغه راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته و یا رسول الله چې ایمان راوړم سبا ملاوی نو سبا کوم ها دعوت وي سبا کوم چې دا به کې ایمان به راوړې الله باندې په آخرت باندې په ملائکو باندې په کتابونو باندې بیا وي ښه نور وایي نور به مونځ به کوې روژه به نیسي حج به کوې زکات به کوې جهاد زکات به ورکوې جهاد نو عبدالله بن رواحه رضی الله تعالی عنه وایي نه دا خو خیر دی دا خو نورې خبرې شوې که نه خو زما به پکې څه وي ما ته به پکې څه ملاوی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي تا ته به جنت ملاوي وایي جنت به ملاوي وایي او عزت لاس راکړه چې لاس یې ورکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم نو بیا وایي زه خو د دې خبره نه واپس کېږم نه خو ته به هم نه واپس کېږي چې ګورې ما ته بیا جنت ملاو نه شي نبی صلی الله علیه وسلم وایي نه دی که واپس کېده نشته واپس کېده دی نشته بس چې هغه به جنت ملاوي نو سړی خو دا وایي چې ما ته به څه ملاوي نو دلته یو دوه نقطو ته هم ذهن کېنوئ دا اجرا غیر ممنون قرآن کے بل ذہ کے مراغ لے والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان في احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون تم شملاوی مومنان تم اجر غیر ممنون بلاوی او دا په کوم سیاق سبا کې چې هغه د پاره بس تاسو سورې اتین خو شعوري ته وروې شعوري ته وروې چې و تینې ستوي و زیتونې ستوي و تور سینین ستوي و هاذا البلد الامین د دې سلور خبرو قسم خوړلې شوې ده او دا چې لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم انسان ما په بهترین صح او بهترین پیدایش کې پیدا کړ په بهترین طریقه ما پیدا کړ په بهترین سانچه کې پیدا کړ ثم رددناه اسفل سافلين بيد انسان اسفل سافلين طلع يا خدا لي طول نو چتو طول نو احسن تقويم او يا اسفل سافلين طلع خدا دينا بشكيدون كي سوق دي الا الذين امنوا وعملوا الصالحات في ايمان وعمل صالح بكي فلهم اجر غير ممنون اي دبارم اجر غير ممنون دي لا اجر بم لا غنا نكتكي او يقينا دالا دا صحابه کرام او اجر دا تابعین او اجر دا ائمه مجتهدین او اجر دا مجددین او مصلحین او اجر دا مسلمانانو دا چې څومره خلق چې د اسلام خدمت کړی لري نو دا هی په ولې حاصل اجر غیر ممنون دی هم د اخره په روان دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه بیا ډیر یاد دی په هغه دارچا دارچا پاره کې دا ریښه او یو دوی خبره به بلم کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم
لپاره مون په پښتو کې دا نمونه وایو کنه مصطفی مجتبا مصطفی مجتبا ورشوه دې تاسو ته پته ده چې دې امت ته الله تعالی مصطفی او مجتبا ویلي دي دا امت هم مصطفی هم دی او مجتبا هم دی په دې دوو نمونو کې خو دا امت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره الله تعالی شریک کړو قرآن کې وایي کنه سورة رعد ثم اورثنا سورة فاطر ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا بیا دا قرآن مونږ د پیغمبر نه بعد هغه چا ته په میراث کې ورکو چې مونږ خوښ کړي په خپلو بندګانو دا خو د امت خلق یاد اورثنا الكتاب دا وارثین د کتاب خو دا امت اصطفينا من عبادنا چې مونږ په دې کې ورکړي فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات باذن الله خير ده پدې کمزوري مشتا او مصطفى ده دا امته مصطفى ده دا ورده امته مصطفى ده پدې معنا چې دا مصطفى صلی الله علیه وسلم امت ده او دا امت په خپل مصطفى ده الله تعالی ور کړې مجتبى هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج هو اجتباكم الله تعالی تاسو غره کړی اجتباء در سورت حج اخرنی آیت ده وجاهدوا فی الله حق جهاده هو اجتباء نه الله تعالی تاسو غره کړی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ده نعمت ته وجه باندې خدا خدا شه نعمت ده دا دومره لوی دنیا پکې شامل شو دا لوی دنیا پکې د مسلمانانو پکې ټول شامل شو او یوازې د مسلمانان پرېدا عالمین پکې شامل شو چې قرآن بل ځای کې وایي وما ارسلناک الا رحمة للعالمین ته خو د عالمینو دپاره رحمت شوې ما ته رحمت لېږلې د عالمینو دپاره یعنې د ټول قیامت پورې د راروان انسانیت دپاره ته رحمت شوې او د دې رحمت کېدو یو څو مفهوم لري دا په ځین کې خودل غواړي باران تم الله تعالی رحمت ویلې هو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد الله تعالی غ ذات ته باران را وري دا نه پس چې کله خلق نو امید شي او خپل رحمت را خور نو رحمت الله تعالی باران ته ویلې او رحمت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته باران پار شو وریږي باران چې وریږي نو په کوشم وریږي په کوټم وریږي په پټیم وریږي په باغم وریږي په ډیرانم وریږي په لارم وریږي په سړکم وریږي په سمندر کې وریږي پار دی او د باران کمال بیا دی چې د باران په وجه باندې چې په کوم شي کې کوم صلاحیت او اهلیت دی هغه پکې راوټو کیږي باغ کې په سره ټوکیږي نو ګلونه او میوه په پټو کې په پسلونه خو هغه ځمکه چې هغه شوره ځمکه ده او بیکاره ځمکه ده خبوسه چې ورته وایي والذي خبوسه لا يخرج الا نكده ا بخیره چې نه پایې کې مارکونډه را درکونی شي مړغونی پکې را درکونی شي کیکر پکې را درکونی شي باران کې در لطافت تبعش خلاف نشت در باغ لا لرویا دو در شوره بو بخش رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نبوت او دا نبی صلی الله علیه وسلم دا پیغمبر دا باران باران او داسې بې وقوفه به څوک وي چې هغه به وایي چې باران ښه شی نه دی باران ښه شی نه دی دا قمقلتوب دی چې باران نه وي نو د دنیا د باران متبادل په دنیا کې د هیچ اثر نشته تر اوسه پورې په انسانانو کې داسې قوت نشته چې هغه د باران متبادل پیدا کړي چې باران کوم کارونه کوي او د ټول دنیا د انسانان په شریعه را یو ځای شي هغه د باران دا کارو کې دا باران کوم کار کوي نو بیا دې دی له وې جګر پیغمبر ته شکول دا د دینه بغیر هم کېده دا مونږ هم کولې شو دا دا ولا اوس په یوه شکر شي ولکه ته دا چیلنج کې د ټول دنیا چې دا باران چې کوم کار کوي دا د انسانو کې نه په یو ځای باندې څه کوم برا وره څه شی به وکي هغه باران چې څه کوي هغه دې نشي کولی نو اولنه خبره دا ده چې الله تعالی دا پیغمبر رحمت ګرځولې ده دا باران پر شان رحمت ده
او د باران نه بعد به بیا شکیږي نو د باران نه بعد دا کیږي چې په مکه معظمه کې ابوبکر صدیق هم واوري نو دا صداقت هغه راښکاره شي نو هغه دومره عظیم شي چې د قیامته پورې خلک عظمت ته سلام کوي او د بلال غوندې سړی هغه هم د هغه ستاره او د هغه دغه هم وبرېښېږي د هغه ستوری هم وبرېښېږي د هغه قسمت هم راویښ شي او دغه مکه کې ابولهب او ابوجهل دي نو د هغه ډېران د هغه پته ولګېده وخت کې ابولهب پته نه لګېده دا ډېران دی اوس یې پته ولګېده اوس یې پته ولګېده ډېران دی دا د نبوت نه بعد پته ولګېده دا د خیر دښمن دی دا د خیر یوازې دښمن نه دی د خپل ګاونډي هم دښمن دی د خپل وراره هم دښمن دی د خپل رشتې هم دښمن دی د رشتې خیال هم نه ساتي دا پته مخکې نه لګېده چې دی په دومره اوبو کې دی او دی په دومره اوبو کې دی دویم دا چې دا رحمت چې تاسو ګورئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو که تاسو د نبی علیه الصلاة والسلام د زمانې دنیا وګورئ او د هغې نه بعد بیا د دنیا کې عمومي اصلاحات ګورئ نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت وجه ده نن که په دنیا کې څوک د انساني حقوقو خبره کوي نو ته په دنګه غړی دا ویلی شي چې دا د اسلام د وجه نه کوي نن که په دنیا کې څوک د اخلاقیاتو خبرې کوي نو ته په دنګه غړی دا ویلی شي چې دا د اسلام په وجه او د محمد صلی الله علیه وسلم د سیرت په وجه کوي نن که په دنیا کې ته دا ویلی شي چې خلک د چا غلامان نه وي خلکو ته د څه حقوق ملاویږي څه ازادي دې خلکو ته ملاویږي نو د دې بنیاد چې زی نو د دې جرړې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم له تعلیماتو سره وي نو دې معنا دا ده چې د نبی علیه الصلاة والسلام د سیرت څه پهلوګان خدا شي دي چې د هغې نه فایده نن سبا یوازې مسلمانان نه غیر مسلم هم د هغې نه فایدې اخلي او په دې دنیا کې چې دا څه اخلاقیات دي او دا څه ازادي ده او څه د حقوقو خبرې دي نو دا د نبی علیه الصلاة والسلام له تعلیماتو اثر دي او یو وجه بلم کې دی شي هغه دا ده چې دا رحمت تاسو صرف د دنیا لپاره ولې خاص کوئ دا خلک تپوس وکړي کنه نو دا په دماغ کې صرف دا دی دا رحمت دا صرف د دنیا لپاره دی قرآن په خپل اصطلاح کې خبرې کوي قرآن د بل چا په معیار خبرې نه کوي قرآن په خپل معیار دی معیار چې دی هغه په بل شي نه تړلې کېږي معیار دی ته وایي چې بل شی په هغې تړلې کېږي نو قرآن خپل یو معیار لري هغه معیار یوازې دا دنیا نه ده هغه دا دنیا نه بعد چې کوم مثلا ژوند دی د آخرت هغه معیار باندې خبرې کوي د دې وجې نه رحمت د عالمینو لپاره په دې لحاظ باندې دی چې د آخرت اصل کامیابي او د الله تعالی اصل رضا هغه د نبی علیه السلام په سیرت او په سنت کې او ځینې خلک دا رحمت للعالمین لفظ د جهاد خلاف استعمالوي و چې رحمت ته بیا جهاد څنګه کوي دا جهاد په خپل د رحمت معنا ده دا جهاد معنا تاسو د کړی جهاد معنا تاسو رب دار دی او سړی په بل ور غټه شي په مړې زور کی دې ته جهاد وایي جهاد دې ته وایي چې د خلکو ته د حق لارې کې چې کوم رکاوټونه دي هغه رکاوټونه لري شي هغه رکاوټونه ختمول دي انسان چې د خپل رب رضا طرف ته کوم سفر کوي په هغه سفر کې چې کومې خنډې او خنډان او کوم ازغي دي دا ازغي او دا خنډان لرې کول دا جهاد مفهوم دی دا او په خپل رحمت دی کنه چې ته د دې نه روانې په لاره کې او څوک درته وایي چې چېرته دی مردان ته خو یاره په لاره کې غله ناست دي نو ته مردان ته څنګه ځې هلته به ځې داخله د دې علاج وشي دا لار صفا شي نو ته به بېځې به لاړ شي چې څوک دا لاره صفا کړي او تاته د مردان سفر اسان کړي نو ته به وایې چې دا یې ښه کار وکړ ماته لاره اسانه شوه رحمت خدا دی رحمت دا دی چې څوک د الله او د الله د بندګانو د حقوقو د ادا کولو لپاره په یو لار باندې مزل کوي نو هغه لاره باندې سفر ورته اسان وي او په هغه لاره کې چې کوم خنډان وي خنډان ته لرې شي څوک د لارې بندوي او دې کې خنډان را پیدا کړي دلته کندې کړي دې باندې خلک د لارې باندې تلو نه خلک منی کوي نو هغه لرې شي غله د لارې نه لرې کول ډاکوان او شوکمار شوکمار د لارې نه لرې کول دا کمال دی که دا په لارې کې کېنول کمال دی یعنې جدي ته څه مه وایه څه ورته وایه مه کمال خو دا دی که چې دا لار د لار نه د خنډان لرې شي
نو دا خرنا لري کول دا جهاد جهاد څخه خپل شوق پورا کول نه دي رسول الله صلی الله علیه وسلم د درې پنځوس سلور پنځوس پنځه پنځوس کال عمر پورې یعنې د غزوه بدر پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم په کوم ځای کې تور استعمال کړی چرته تور استعمال کړی او سړی د پنځوس تر پنځه پنځوس کال پورې جنګونه ولیکې دا یې نه باد خو د سړي دا شوه چې چرته په قلاره چا پرېښودی چې چرته مې بس آرام کولې دې معنا دا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم شوق نه و نبی علیه السلام په خپل ژوند کې چاته جګړې نه دي سوا د یو وخت نه چې ابولهب ابوجهل یې د ځمکې نه رابهولې دا په سیرت کې شته او دا خبره ما نه ډېره مزه راکوي چې په غزوه بدر کې د ابوجهل نه خو سر عبدالله بن مسعود کټ کړی و نو بیا نبی علیه السلام بیا وګورئ په دې مړو کې ابوجهل را پیدا کړ صحابه کرام چې لاړل ویل چې یا رسول الله خو تشه موټی ده نو سر خو کټ شوی دی نو هغه پیژندی کېږي نه نبی علیه صلات وسلام ته د ځوانۍ د هلک والي د زمانه یو خبره رایاده شوه ویې د دې ښۍ خپې دا کونډۍ نه ده زنګونې وګورئ په دې کې به یو پخوانی زخم وي نو بیا صحابه کرام ورته پوس وکړو د خدای پیغمبره تا ته د هغه د زنګون زخم څنګه معلوم دی وایي دا یو ځل یو دعوت په دې مکه مو د مکې په دې حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها سو خپلو هغې ډوډۍ کړې وه چې ډوډۍ کړې وه نو په ډوډۍ کې زموږ به دا ابوجهل وو او دا د مامزول وو پس خبره باندې ما د اوران شو چت مې کولې زما کې لګره وبا او دا کونډه مې ولما ته نو دا غزخم نو خلکو چې وګت نو لاړ چې وکت نو پاد د زنګون په غزخه به وکت نو راو ته دا نو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم په چا په ستوري نه راست نو دا د نبی له سره سلام ته شوق خو نو دا کوم هدا پوری د لاره نه خندان ولري کول ضرورت نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کړی او دغه په وجود هم دا کوشش کړی دی چې دا کم نه کم وشي دا کار کم نه کم وشي 1018 کسان د نبی علیه السلام په غزواتو او په سرایاو کې ټول د دواړو طرفونو نه اتلس د پاسه زر کسان وجري شوي په دې کې 200 یو کم شپېته د مسلمانانو د طرف نه دي او 200 یو کم شپېته د کافرانو طرف 259 او سات سمون دا خلق دی چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې وجه شي په جنگ او د دې په نتیجه کې امن سمره راغی او خبره سمره تبدیلی سمره راغله او انقلاب سمره راغی او نن سبا څنګه چلی نو دا مرګونه حساب وای نو دا سمره وجلې کی دا روسیانو سمره وجلې دي چینیانو سمره وجلې دي امریکایانو سمره وجلې پرې جنگ عظیم اول او جنگ عظیم دویم کې سمره وجلې شوې دي دا اوس د امریکایانو او د روسیانو په افغانستان او په فلسطین او په کشمیر او په اراکان کې څومره وجني او په دې عراق او په دې لاکو کې څومره وجلې کی او د دې په نتیجه کې راځي شو دا دومره خلکو قرباني وشو دا غینه په بدل کې شي شل شي اما راشي کې مزیده په دبلی راځي او بیا یو سره په جهاد اعتراض کوي او اذا رحمت للعالمین خلاف ته دا مې ذکر ته او بیا رسته وته فرمایي و انك لعلى خلق عظيم او یقینا بشکا ته د اخلاق په ډېر لوی مرتبه د اخلاق په ډېر لوی مرتبه او دلته بل په نشا والو د اخلاق د لوی مرتبه چا مقرر کړی انسانانو مقرر کړی د اخلاق لوی مرتبه ده د انسانانو یو کونسل مقرر کړی ده یو فرد مقرر کړی ده نجی دا اغا مقام دی چې دا د اخلاق او غلوی مرتبې تعین الله تعالی په خپل کړی دا د الله تعالی په معیار باندې اوچت مرتبه ده د الله تعالی په معیار باندې خلق عظیم څه ده او چې دا الله تعالی په معیار باندې خلق عظیم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی وی و انک بشکا ته دې انک یو او په دې ککی دې په دې ترکیب کې دې په دې سخت کې او زور دې و انک او بشک یقینا تو اے محمد صلی الله علیه وسلم لا په دې لکه بیا څه زور دې چې عربي څه کوي نو دې په دې خبرې کې دې څه مطلب دې ساده خبره نه ده دا ډېر زیاته جوهر خبره ده لعلى خلق عظیم د بلند اخلاق په هغه مرتبه چې کوم الله تعالی په نسبانه بلند ده
ما او تا بدا سنگا وایو من بدا وای چه اللہ تعالی و تاوی چه بلند اخلاق دینو دی خود پوی دا پارا سو خبر اشتا کنا چه من پیزان پوی کچی او واقعی رسول اللہ سلام اخلاق بلند دی چه سوک چالا پا شریک یو انام ورکی که بار طول خلق واترانا چه لکا سو فی صد خلق وی چه دا اخلاق دینو سنگا دینو دینو سرائی بیا پیزان نپویی گی زان که نزایی پر جامو که نزایی رسول الله صلی الله علیه و سلم دا ظرف دمر الویو دمر الوی ظرف دا خبر برداشت دا جام دمر غټو چې په دې جام کې دا دمر وګوراله کنه دا پکې زه شو دا سمندر دا دا دې لوی سمندر دا رسول الله صلی الله علیه و سلم دا زمير او دا رسول الله صلی الله علیه و سلم دا زړه او دا نبی له صلوات والسلام دا نفس دا دمر الوی سمندر چې په دې سمندر کې دا دمر غټو خبره وایي او دا دې بار ته راونه وته او خلق دې دا ونه وی چې ما پیژنې چې څه وکړم ما له چا کوم راډیو په ډیګري راکړه دا دا په خپل د دې خبرې دلیل دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر لوی او د سیاق سبق ته وګورئ چې څوک چاته لیونه وی نه چې خلق عظیم نه وي نه دې به وی چې زمړه ما په څه څه په تندر نه کوم بدل لا هله کا ته په کله غړې ورته دې اصلاح خبره کوم او دې په کله ماته وی لیونه وی په تندر ورته دې چې څه کوي کوي نا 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 دا رسول الله صلی الله علیه و آله عظیم دی دا دې خبره ثبوت دی چې تا ته خلق لی ونه وي او دې په وجود ته خلقو د اصلاح لپاره او د غیر جهنم نه بچ کېدو لپاره او د غیر د سړي ځامن جوړول لپاره بیا نه کیږي دا دې خبره غړ دی دا په خپل د اشیاء په سبق دلیل دی او یقینا دا چې د نبی صلی الله علیه و آله دا بلند کردار او دا بلند اخلاق نه وي نو دا قسمه الزامات او دا قسمه تهمتونه او دا قسمه کانی او دا تیری لیشتل او دا الزامونه دا برداشت کول او بیا ما کار کول دینا دا معلومی گی چه قرآن دعوت او اسلام دعوت چه سوک پر کئی نو دا دیر لوی دل گرده باری دا دیر لوی زلو باری دا دیر لوی اسینه باری دا واقعی دا ارچا کار نده او دین علاوه چدا خلق عظیم او مجنون دوار څنګه یو ځای کی نه ولا خلق منی یو طرف ته دام منی چې واقعي ته ډیر لوی او بل طرف ته ویلې و نه معنا لري د خلق توازن بګړاو دی خلق عظیم دی منی کردار دی منی نو دې معنا دا ده چې دا د دې خبرې ثبوت دی چې دا دې لیونه وی دا پخپلا د دې په پیښوره کې دا خبره کوي دا د دې په پاگلتوب دلیل دی دا ستا په سنخص په وجه نه دی دا ستا د سنخص په وجه نه دی دا د دې د نخص په وجه دی حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها نه چې تپوس کیږي د نبی صلی الله علیه وسلم د اخلاق مبارکی نو حقیقت دا دی چې که د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها دا خبره چاته نه معلومه دا غنه څوک تپوس کیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق شنه او د په اخلاق په نبی له سلام په سیرت باندې چرته ډېر لوی کتابونه ویلي نو دی به وتی وګت تکلو او د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها خبره په زین کې نو سره به حیرانی چې یو طرف د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها سره دومره ډېر لوی علم او دومره لوی جهانت او بل طرف ته دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډېر زیاته نږدې و چې دومره نږدې شو کوم نو او دغه په وجود په یو جمله کې خبره کوي نو تاسو هغه چې بدا دا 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 صبر شته علم دی تاسو اندازه ولګوي د عمر د کشروالي په وجود چې کله عمر زمره کشرو دا دا په دې فارسی ادب کې یو لښ ویل کېږي څنګه فارس څنګه فارس هغه شي انقا په شان دی یو شعر انقا و یو مرغله او راشه مرغله چې په غرب باندې پنځه کې خو دې نو دا غرب په دې پنځه کې اوچت کې نو شه مرغله چې مطلب دا چې فرضي شي نو څنګه ان قافر دي مر غیره نو دا چې څنګه فارس هم یو فرضي کان دی چې دا چې کان دی چې هغه بل کان باندې وای کنه دا چې ویسو دی نو دا غره بسونه جوړ شي نو اصل کې څنګه فارس دا کان نه دی دا اصل کې څنګه فارس دی کردار ته وای څنګه فارس دی کردار ته نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت او کردار خو اخو کهکشان دی که شان صرف سره یا نو موري دي شي
او یا اسی چې تاسو پس تحریر کې ویلې شي او یا کې چې تاسو چاوه ته په دوربین یو خو نه لری نه اسی لیدې شي نور اخو ته نه خبرېږي دا دې اسل کې ال دا وې سب او ال دا غستور دی یو بل نه سمره لری دی ال دا غستور رڼا سمره ده نو د محمد صلی الله علیه وسلم سیرت یو کهکشان ده په دومره واره چې د ستورو یو مجموعه ده په یې کې څونه ستوري دي کرونونه اربونه هغه ستور د یو بل نه څومره لرې دي او د هغې رڼا څومره ده دا دا زمونږ د وس خبره نه ده دا زمونږ د وس خبره ده بس دومره پېژنو چې رڼا ده نو ستورو یو مجموعه ده نو خو هسې د حضرت عایشې رضی الله عنها د نبي علیه السلام د سوري لاندې وخت تېر کړی دی چې د هغې نه تپوس کېږي نو هغه د علم یو سمندر هغه دی چې وایي کانه خلقه القرآن دو ټکو کې وایي چې دا سوال نه پیدا کېږي چې څوک به د نبي علیه الصلاة والسلام په سیرت تقریر کې او یا به بیان کې او شاګرد به پوه کې او به پوه شي چې هغه به دومره د پیغمبر اخلاق ملته او یا به کتاب ولیکي او یا به یو تقریر کې یا به څو جملې وکړي نو لنډه خبره حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها کوي قرآن اخلاق نه دی قرآن ګوره او دویمه یو بله خبره په دې منځ کې کوي چې څنګه چې د قرآن په علومو باندې عبور دا د دې نه انسان عاجز دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې د عبور نه انسان عاجز دی او څنګه چې قرآن رښتینی دی نو داسې د محمد صلی الله علیه وسلم سیرت رښتینی دی گویا کې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د نبی علیه السلام د وفات نه بعد د نبی علیه السلام په صداقت او په امانت او په دیانت باندې داسې زبردست مهر لګی او داسې زبردست دلیل وای او داسې یو گواهی پیش کړي داسې گواهی څوک نشي پیش کړي او بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق ته ګوري کنه نو چې عظمت د اخلاق دی نو څومره دی دا سورۃ انعام کې یو آیت دی چې د مشرکینو به خلکو ته وي نبی علیه الصلاة والسلام ته به وي چې دا غریبانان د خپل مجلس نه پاسه قرآن کې الله تعالی بیا نبی علیه الصلاة والسلام ته وایي چ ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي سورة كهف كم بتوي وسورة انعام كم داش او بیا وقت په سورة انعام کې او بل جمله ول دین په دیمه پاسه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين ستا حساب په دینه دی او د دې حساب په تانه دی کدا دی وشړل نو دا به تاسو یاتې کې او بیا وته او بل خبره کوي او په خبره ما سوچ کو بیا الله تعالی او ذهن کولاو هغه دا چې واذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليهم چې کله ستا مخې له دا مؤمنان راشي دا کوم چې د مکې سرداران وي دا پاسه و چې موږ راشو دا زمونږ د ناستې نه دي دی پاسه و نه موږ بهله راشو او چې کله دا مؤمنان ستا مخې له راځي نو فقل سلام عليكم فورا وایه چې السلام عليكم داسې ورته نه وایي چې اووایه فوراً وایا دا د فوراً لفظ قرآن د عقیدې په ځای استعمالوي د دې ځای نه علاوه چې کوم ځای کې استعمال کړی دی چې ووایا دا په هر سوال او په جواب کې استعمالیږي چې کوم ځای کې د عقیدې خبره وي لکه ویسألونک عن الجبال دا خلک تانه تپوس کوي د قیامت په ورځ به د دې غرونو سره څه کېږي فقل ینصفها ربي نصف فوراً و د عقیدې خبره ده سره چې لږ ساعت هم په دې بدعقیدګۍ کې تېر نه شي لك شاتم داقي ده خرابة ني فورا ورتوا يا جي ينسفها ربي نسفا ده ما ربي وال وزي بس بي باواك وال وزي او جي كلا ده عمل قند خبري جي خير ده كباية كي تاخير راشين بيا بك فين وي ويسألونك عن اليتامى ده خلق تانا تبوس كي دي يتمانان ودا لا خرچا اخراجات او دا سنگ جل كو يوزي جدا سن قل اصلاح لهم خير قل ورتوا يا خير ده كواسنا بيا وتوا يا كسو وقت با كتير شنو تير دي قل څه وخت پښه ته خیر دی وای چې اصلاح لهم خیر مطلب د دې خیر لټوي نو بس څنګه طریقه کوي خو مطلب پکې دی خیر نو چې په کوم ځای کې د عقیدې او ډېره زیاته اهم خبره نه وي فقل فورا و نو دلته وته سوي واذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا چې کله ستا مخې له راشي هغه خلک چې زموږ په آیاتونو ایمان لري نو فقل سلام علیکم فورا ورته ووایه چې په تاسو د سلامتي یې دا د ایمان کرشمه ده دا د ایمان کمال خو تاسو سوچ کوئ د په اسلام کې د سلام څه آداب دي په اسلام کې د سلام آداب دا دي
چې راتلونکي به پناست خلکو سلام کوي راتلونکي به پناست خلکو سلام کوي نو ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم الله تعالی وی و اذا جاءک چې ته ناشې او دا خلک راشي نو د اسلام طریقه خدا را ده سلام چې هغوی به سلام کوي هغوی د خدا تعلیمات دي د اسلام خو پیغمبر ته الله تعالی وی نه فقل فقل فورا خو چې ډېر راشي ته به ورته وایي السلام علیکم بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم سوی زین که دا راځي چې د نبی علیه الصلاة والسلام مقام دومره لوی دی او الله تعالی پرې د هغه مؤمنانو په باره کې ورته وایي چې ته به ورته السلام علیکم وایه خیر دی که دوی راځي نو سلام پرې ته وایه نو دا خبرې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذهن کې نعوذ بالله من ذلک داسې یو خبره پیدا کوله چې ګوره مقام خو زما اوچت دی چې پیغمبر زیمه نو سلام به راته دي کوي او ما ته الله تعالی وایي چې ته پرې السلام علیکم ووایه نو ګویا کې زما په دې امت کې دومره غټ غټ خلک را پیدا شي چې زه به ورته سلام کوم نو دا خبره به د نبی علیه السلام پرې طبیعت لږه ګرانه پرېوته تفسیر قرطبی کې او په نورو کتابونو کې یو حدیث دی چې دا آیت راغی که نه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بار بار دا خبره کوله بار بار چې الحمد لله الذي جعل في امتي من امرني ان ابداهم بالسلام شکر دی دا غرم چې زما په امت کې داسې خلک را پیدا کړم چې ما ته حکم وکړو چې زه به دې ته السلام علیکم وایم د دې بلند اخلاقي اندازه تاسو لګولی شئ کوم شی چې بظاهر د ګیلې و هغه خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم د حمد ذریعه وکړله سبحان الله عجیبه خبره ده رضی الله په دې باندې پوهېدل ګران دي کوم شی چې بظاهر د ګیلې وجه وه چې ما ته وایي چې د دیو ته سلام کوه دیو ته سلام کوه زما په وجه باندې دې ته دا مقام میلاو دی او ما ته وایي په دې فقل سلام علیکم سلام کې ته ابتدا کوه او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره د حمد ذریعه ګرځي الحمد لله شکر دی چې زما په امت کې هغه خلک شته چې الله ما ته حکم کړی چې زه دې په دې باندې په سلام کې ابتدا سلام کې د مخکې کېږم دې څه معنا ده ګویا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د خپل ذات نه زیات اهمیت د خپل مقصد دی چې ښه زه به نه یمه خو زما په امت کې داسې خلک الله را پیدا کړه چې دا کار به روان وي دا خبره به روانه وي داسې خلک شته چې ما ته دا وښودله چې او که نه وګوره که نه ستا هغه مقصد را ژوندی ستا هغه زنده مقصد دا به تا قیامت زندهوي دې کې به کمی نه راځي داسې خلک دي چې ستا په موجودګۍ کې په ته السلام علیکم ووایه ته پرې مخکې شه ته د دې احترام وپېژنه دا هغه خلک دي چې دا به دا دین او دا دعوت او دا کار به مخکې بوځي دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه بلند اخلاق او بلند کردار او آخری خبره په دې سلسله کې دا ده د اسلام دلته اخلاقیاتو ته اهمیت ورکړه وانک لعلی خلق عظیم اے پیغمبر استا اخلاق وي د اخلاق او اهمیت دا شي چې د اخلاق په ځان کې تم پیدا کولای شي یو ګیله به زما استا پیدا کېده که نه د قرآن کې د انساني نفسیاتو ډېر زیات لحاظ ساتلی شوی دی د انساني نفسیاتو انسان په ځین کې به دا ګیله پیدا کېده ټول عمر به صفت کوم انسان خو داسې وایي په دې زمانه کې خو دا بعضې داسې به داسې خلک دي چې دا د اظهار رای د ازادۍ ولې دومره لویه ژبه ورکړې ده چې هر څه وایي دی به دا هم وایي چې خبر ټول عمر به زه به صفت کوم نو به زما خو په کیسه نشته نو دلته قرآن خبره ټوله راوړه په کردار دی او کردار نه چې انک لعلی خلق عظیم یقینا ستا اخلاق ډېر لوی دي دې معنا دا ده چې اصل شی او حدیث کې هم دا راځي چې په میزان کې د ټولو نه بهترین شی په تله کې چې د هغې وزن وي نو هغه خلق حسن دی بهترین اخلاق هغه بهترین اخلاق ته هم پیدا کولی شو زه هم پیدا کولی شو نبوت دروازه بنده ده که نه د بهترینو اخلاقو دروازه خو بنده نه ده دا خو تا دپاره هم کولاو ده ما دپاره هم کولاو ده بیا تاسو ګورئ چې په اسلام کې د اسلامي نظام حیات کې د اخلاقو یو ډېر لوی وسیع میدان دی او په الفاظ دیګر سړی دا ویلی شي چې اسلام په حقیقت کې یو اخلاقي نظام دی خو هغه اخلاقي نظام
چه داغی پا پشت بانی باقیده زوابیت دی دیسی صوفیانه نظام نده چه صرف واز و نصیحت ده جی که وکی وکی نا داغی پا پشت بانی باقیده قانون ده زابطه ده اسلام که ده بیحیائی سزا ده ده بدخلاقی و ده بدکرداری پاکی سزا ده نو دا نظام حیات ده چه ده بنیاد تا ده ویده چه ده اخلاقی نظام ده خدا چه اخلاقی نظام ده چه ده نره اخلاقی نظام نده داغی پا پشت بانی و زابطه و یو قانون خدا ده توی چه ده خلق عظیم خودم خپل اولش دا کردار تا پزان کم پیدا که ولش او چه ده کردار تا پزان که پیدا کی نو یقینا تا بیا گورا بیا سمرا لوی خلق بیا سمرا لوی شوی دی دا عمل او دا کردار پا گوری بانی بیا خلق سمرا لوی شوی دی دا دی آیتونو پا حوالا بانی بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اخلاق پا کردار بانی او پا سیرت بانی او بیچه گوری انو دار سنت او سیرت دا خپلولو شیره دا عمل شیره صرف دا بیان شیره ده نو دما خیال داره چه فی الحال پا دی خبرو بانی اکتفا کرو اقول قولی هذا و استغفر الله لی و لکم و لسائر المسلمین فاستغفروا و لکم و رحمه و رحیم